ښه د احمد کاکړ د لري ښه ته ښه دا پاسورډ یې ولې نه چینجوې طریقه یې نه در معلومه دې دپاره چې په دې ځای کې کولی شئ چې پاسورډ یې چینج کړي اکاونټ اینډ امپورټ چینج پاسورډ ښه نن په مایکروسافټ آوټلوک کې که ستاسو په یاد وي ما یو شی مې ویلی و زه نه پوهېږم چې د پوزیشن د اعلانولو دپاره فکر کوم دا ما د کار د پیدا کولو دپاره مې ویلي په هغه وخت کې ما تاسو ته ویلي وه څه رقم کولی شو چې موږ تاسې په مایکروسافټ آوټلوک کې خپل د ځان لپاره یو فولډر داسې جوړ کړو کوم ایمیلونه چې زما په کار دي چې هغه فولډر ته باید راسي ډایرکټ بې له دې چې زه وغواړم یا بې له دې چې زه یې موو کړم خپله به یې چې ډایرکټ یا په اتوماتیک شکل باندې راسي هغه فولډر ته مثلا یو دفتر دی پوزیشن اعلانوي دا پوزیشن دپاره مثلا 700 سیویانې ورځي مثال دغه ساحه خو پرون موږ وویله صحیح دی چې دا څه دپاره ده د دې دپاره چې انباکس ټول ایمیلونه چې موږ تاسو وګورو هغه په انباکس کې راځي سینټ ایټمونه په هغه ایمیلونه چې موږ تاسې استولي دي و بل چاته او ډیلیټډ ایټمز ټول هغه ایټمونه یا ټول هغه ایمیلونه چې هغه موږ تاسې ډیلیټ کړي وي د خپل انباکس څخه یا د سینټ څخه چې مو ډیلیټ کړي وي هغه ټول په دې ځای کې راځي په ډیلیټډ ایټمز کې اوس ډیلیټډ ایټم پرون که چیرې ستاسو په یاد وي ما د 4 ایمیله ډیلیټ کړله د انباکس څخه هغه دا راغلي د دې په ډیلیټډ ایټمز کې ښه زما هدف دا دی چې زه وایم د دې لپاره چې زه فولډر جوړ کړم په دغه انباکس کې زه غواړم چې یو فولډر جوړ کړم دا رقم فولډر زه یو مخصوص ایمیل غواړم هر ایمیل چې ماته راځي که چیرې هغه ایمیل د یو مخصوص ادرس څخه و یا یو دغه سبجیکټ لاین کې یو مخصوص سبجیکټ و هغه ډایرکټ په یو فولډر ته راسي یعنی ماته په انباکس کې نشي ښکاره د دې لپاره چې زه بیا ځان ته معلومه کړم چې دغه په دې فولډر کې مثلا د ایمیلونو چې راغلي دي دا د کومې موضوع اړوند دي ښه مثال یې دا دی چې کله چې په یو دفتر کې پوزیشن اعلان سي موږ تاسو چې پوزیشن ته اپلای کوئ په پوزیشن د اپلای په جریان کې لاندې ورته لیکلي دي چې وایي په سبجیکټ لاین کې ته دغه شی نوشته کړه سبجیکټ لاین کې دا شی نوشته کړه دا معنی چې هغه ایمیلونه ټول چې په سبجیکټ لاین کې هغه مخصوصه جمله نوشته وي چې تاسې مشخصه کړې ده هغه ایمیلونه ټول به یو فولډر ته راځي او هغه فولډر ته جوړېدل ته په دې ځای کې یعنې ستا دغه ایمیلونه مثلا په دې ځای کې چې د ایمیلونو درته راځي دا ایمیلونه جلا دي دا مثلا د دفتر ایمیلونه دي او هغه ایمیلونه چې د باندې څخه راځي هغه مثلا ته غواړې چې په بل فولډر کې جوړ کړې د هغه دپاره موږ کولی شو چې په انباکس کې یو فولډر جوړ کړو نیو فولډر مثلا زه به اول وار راسم غواړم چې د دغه ایمیل ادرس څخه د احمد ډاټ کاکړ په نوم باندې دا یو ایمیل ادرس دی زه غواړم چې د دې ایمیل ادرس څخه و دغه ایمیل ادرس ته یو دغه واستوم ایمیل واستوم صحیح دی په انباکس کې اوس د دې دغه ایمیل راغلی دی زه غواړم چې دوهم ایمیل ورته واستوم د دې ایمیل ادرس چې شو دغه ایمیل ادرس دی haidari15@gmail.com چې دا سپیل یا دغه نه کوم غلط نه کوم haydary او 15@gmail.com زه غواړم چې وده ته یو ټیسټ ایمیل واستوم دا یم ټیسټ ورپسې په دې ځای کې مثلا موضوع نوشته کومه دا د لین خراب دی په دې خاطر باندې دغه کې را بسم دا به سینډ کومه میسج لاړی دادی یا ایمیل لاړی اوس دلته تر اوسه پر نه راغلی په دې ځای کې صحیح دی د دې لپاره موږ تاسو کولی شو چې ریفریش شو دا به بیرته زه وروسته ووایم صحیح شو په دې نامه باندې دا د ایمیل راغلی دا ایمیل چې راغلی زه اوس غواړم چې هر ایمیل چې ماته سید احمد کاکړ اصلي هغه په یو مخصوص فولډر کې د ده په نامه باندې زه غواړم چې یو فولډر جوړ کړم او هغه فولډر ته دا به چې دغه ایمیلونه راسي
نور ایمیلونه ټول په دې ځای کې راځي په انباکس کې یوازې د سید احمد په نامه باندې کوم فولډر چې زه جوړوم هغه ایمیلونه ټول راځي و هغه فولډر ته نو د هغه لپاره زه راځم پر دې باندې کلیک کوم یا هم د فولډر د لارې څخه نیو فولډر کلیک کوم یا هم پر دې ځای باندې رایټ کلیک کوم راځم پر نیو فولډر باندې پر نیو فولډر چې مې کلیک وکړي د سید احمد په نامه باندې سید احمد چې مې کلیک کړي اوس زه غواړم چې دغه ایمیلونه باید چې ولاړ شي و دغه ته و د سید احمد په نامه باندې چې دی د دې لپاره راځم پر دغه ایمیل باندې کلیک کوم راځم پر رولز باندې کلیک کوم راځم پر کریټ رول باندې کلیک کوم اوس وایم و هر ایمیل چې د فرام سید احمد څخه دی فرام سید احمد کاکړ صحیح دی دا و دغه ایمیل ادرس ته چې راسي په دې ایمیل ادرس کې یا دا رقم کولای شي چې دغه څو اپشن دي چې تاسو استفاده کوئ شئ د دې در مخه تاسو کولای شئ چې یو بل رول هم جوړ کړئ بل رول دا معنی دغه سبجیکټ کانټینټ سبجیکټ کانټینټ څخه هدف دا دی چې هغه ایمیلونه چې د سید احمد څخه نه هر هغه ایمیل چې هغه سبجیکټ یې ټیسټ وي صحیح دی اوس کله چې یو دفتر پوزیشن اعلان کړي هغوی سبجیکټ لاین کې یو دغه ورکړی وي مخصوصه موضوع ورکړی وي یا نوم یې ورکړی وي چې وایي ته په سبجیکټ لاین کې دغه شی نوشته کړه اوس که چیرې ستا هدف دا وي چې د هر یوه سبجیکټ کې دغه شی و او دغه ایمیل ادرس ته راتلله هغه راوله و موو آیټم په انباکس کې و کوم ځای ته یې راوله مثلا سید احمد ته یې راوله هر هغه ایمیل چې د هغه عنوان ټیسټ وي هغه و دغه سید احمد ته دغه که راوله یعنی ډایرکټ دی ایمیل چې دا ریسیو سو دی ډایرکټ راځي و دغه فولډر ته راځي انباکس بیا نه درته ډسټربوي یا انباکس په ډېرو ایمیلو باندې نه په اصطلاح باندې خرابېږي یا ګډوډ کېږي نه په ډېرو ایمیلو باندې د سید احمد ایمیلونه جلا دي د دې د روی څخه تاسو کولی شئ چې دا کانسپټ هم واخلئ که چیرې تاسو په یو دفتر کې کار کوئ ایچ آر ډپارټمنټ پکښې کې دی فاینانس ډپارټمنټ پکښې کې دی اپریشن ډپارټمنټ پکښې کې دی پروګرام ډپارټمنټ پکښې کې دی ته غواړې چې د ایچ آر ډپارټمنټ ایمیلونه ټول په یو فولډر کې راسي د فاینانس دا په بل فولډر کې راسي د اپریشن دا مثلا په بل فولډر کې راسي هغه په ترتیب سره چې د هر چا لپاره فولډر جوړوي یعنی دا یو کانسپټ دی چې موږ تاسو یې ځینې اخیستی سو د دې څخه نو کولی شئ چې دغه ایمیلونه ټول و دې ته راسي هغه ایمیلونه چې هغه د سید احمد د خوا څخه زه دلته سبجیکټ نور ته درکوم سبجیکټ نه لیکم یوازې هغه ایمیلونه چې د سید احمد څخه راځي و دغه ایمیل ادرس ته زه وایم چې همدا موو کړه و دغه فولډر ته او ځینې وخت ته غواړې چې دغه سره دغه ایمیل چې دا ما ته راورسېدی د سید احمد په نامه باندې چې هر وخت ما ته ایمیل راورسېدی ته ما ته یو ساوند پلی کړه هغه ساوند په دې ځای په دې ځای کولی شئ چې ساوند یې واړوئ دا یم اوکې اوس د پروجیکټر په خاطر باندې اوس دغه کېږي نه تاسو یې نه اورئ هر وخت چې د سید احمد په نامه باندې تا ته یو څوک ایمیل راواسي دی دغه رقم یو ساوند هم ورسره کوي او ډایرکټ دی ځي و دغه فولډر ته دا به اوکې کړمه اوس دی وایي ته غواړې چې دغه رول پر دغه اوسني ایمیل باندې هم تطبیق کړې که یا که چیرې ستا هدف دا وي چې پر دغه اوسني ایمیل دا خو هم د سید احمد د خوا څخه راغلی دا ایمیل که غواړې چې پر دې باندې هم تطبیق کړې نو دا سلیکټ یې دلته اوکې پر وایې صحیح شو نو اوس سید احمد چې ته خلاص کړې د سید احمد په نامه باندې ټیسټ ایمیل چې دی هغه دا یې په دې ځای کې شته دوهم کله چې سید احمد تا ته ایمیل مثلا واستوي مثال زه راځم یو بل ایمیل غواړم چې ورته واستوم وورسم بل ایمیل چې زه غواړم چې واستوم دی باید چې په انباکس کې رانسي دی ډایرکټ باید چې په کوم فولډر کې راسي د سید احمد په نامه باندې چې ما کوم فولډر جوړ کړی دی په هغه فولډر کې باید چې راسي نو د هغه لپاره زه راځم د یم سینټ دغه ایمیل ادرس ته غواړم چې و دې ایمیل ادرس ته بیا واستوم د دې عنوان به ټیسټ ټو کړم صحیح دی او دا به هم ټیسټ ټو کړم راځم پر سینډ باندې کلیک کوم پر سینډ چې مې کلیک وکړي راځم اوس هغه ایمیل تر اوسه پر نه راغلی صحیح دی په دې ځای کې به دا ساحه هم ووایو کله چې یو څوک تا ته وایي چې مثلا ما ایمیل رسولی دی تا ریسیو کړی دی که نه یې ریسیو کړی که چیرې تا نو ریسیو کړی د هغه دپاره ته راځې و سینډ او ریسیو ته صحیح دی دا تقریبا دا رقم دی لکه موږ تاسو چې اوټلوک ته یو ریفریش ورکوو په اصطلاح باندې سینډ ان ریسیو آل فولډرز ټول فولډرونه سینډ او ریسیو یې ور اپډیټ یې که دی اوس سخته کېږي دا یې دوهم ایمیل هم راغلی صحیح دی اوس په انباکس کې که چیرې زه وګورم په انباکس کې یوازې د جمال الدین ملت په نامه باندې ایمیل شته مګر په
سید احمد کې که چیر وګورم دلته دواړه ایمیلونه شته یعنی دا مخصوص فولډر موږ جوړ کړی چې د سید احمد ایمیلونه موږ غواړو چې دلته د ځان سره وساتو د دې څخه تاسو کولی شئ چې یو نه په لسهاو فولډرونه جوړ کړئ هر څو فولډر چې مو نیت وي